چې سلور پیرې تراله تعویز روزي او بیا هم ختميږي نو دومره غمارم بچینه راوړي چرګم دومره غینا چی او ستا تعویزونه نه روباز یو ختميږي نو ځاله ستاره تعویزونه ختم کی په شیشه وخه وخه وته شیشه د شیشې کې سې کې نه چې کې نه وای کې نه وای د شیشې کې څه ښکار دی خو زه یې منو دی ما سترګو په تورو کې ښکاری ته وګوره دی کې اوس څه ښکاری سترګو دې تورو کې څه ښکاری ته وګوره څه پکې ښکاری نه ښکاری نو بیا تا دې سړي ته څنګه وی چې درې کسې دي او دوه کسې دي بابا دې ما ته پرېږده کنه داسې پکې لټل بغه لټل بغه خدا الله د ذات سره غیر د الله ذات سره علم نشته چې سبق ښکار شي خو دا چاند ده که څوک چې ما له بیا ته مو یو بیا سي فارې کې مې هاي کې دا لیکلي چې شون چې تا ته بخبل بالکل بالکل د الله په حکم ښکاری وا بالکل د دې کار خبر را ته ختم کزا دغه کار دغه کار دی بس دا دروغ دی بابا ته چې سکه دا دوکا ده دا شرک ده خلکو لم دشمنی روانه کړي په کور کې په پلان کې خلا کړي پلان زتا په سیاسي کو نیم راغله بابا چاله بده کار کتلې خبر ته بګوزيږي ګوزيږي ته پوس پدنه کې بالکل برن دا ښکارا کوي دنیا ته ګوره ته توبې دروازه کلا ودان ته بالکل کلا ودا توبه بابا الله توبه سي غاړه خلاص کړه تبلیغ کې لاله څخه لار ده ته الله د لار نوم خبر شي بالکل به خبر شي قران دې ویل تبلیغ کې واخو لگا ته پیسې در سره ني سلور مېشت لزه چې دې ولي ته مې ولي گا زاہد اب جنت کے با پران ستھت نئے گلزم زاہد اب جنت کے با پران ستھت نئے گلزم تڑلے میں طولو مرل فاران سرم لارا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتن کو شاہد خان شاہد دا محال موجود مردان شہباز گاڑا چنا کوڑے رہے گی دل تجے کم عملیات و والد داغ خلاف سے ثبوتن و منگسرا راغل یوں الب ورزو زب و معاشرہ کی دا آغ خل کو خلاف جنگے گم کم چ شرک ورئی تاکہ دو سر لوبے کئی دا دی خل کو دوج پ معاشرہ کی 50% دشمن روان دی دا بابا په شیشه کې غلم خې تعویزونه مروباسي آیا دا خلک چې تعویزونه روباسي نو د بانک نه پیسې ولې نه روباسي ته دې خلکو د وجه زمنګ معاشره تر غټ نقصان دی د دې خلکو د معاشره په تباہی کې 50% لاس دی بابا په کومه طریقه شیشه ګوري په کومه طریقه تعویزونه روباسي په کومه طریقه عوام گمراه کوي په کومه طریقه زما اوستا ضمیر مطمئن نه چې واقعي په دا تعویز دی د بابا کمال مو ګوري او بیا د پریا ټي وي کمال مو ګوري زمنګ سره اوسه راځي دا کوم د کیلو سره د کوم دی کوم کوم کار وګړه هوګي او کار وګړه هوګا کوم دی کوم دی کوم دی هه او هي
خاری صاحب تاسو سره کدا مریض دی دا خاری صاحب بیمار السلام علیکم بابا جی السلام علیکم وعلیکم السلام بابا د سمره وخت نه دم درو کې وځه مړه اخو وځه نو وځه ما کې څه ته کوم سمره وخت نه دم درو کوي درې سلور کاله وکي درې سلور کاله ما څه څه کوي دلته دا دې رات کوم نو ها په دې شیشه کې سي په دې شیشه کې راځي سر راځي په شیشه کې دې شیشه ته ټول کې کینو نه ماته پکې خودلې تا ته نه ښکاریږي دا ولې نستا عمر ډېر دی عمر مې ډېر دی اکم ماشوم شیشه ته ناس دغه کوړه راشه راشه بچي دی وراشه کینه دل تراشه زوی دل تراشه دل تراشه دل تراشه کینه ز دا شیشه وخه وخه یو ته شیشه دی شیشه کې سی کینه بچي کینه کینه وای دی شیشه کې صح کار دی کې خو زای منو دی کې تو سترو ته تور دی دی سترګو په تور کې ښکاری ته وګوره دی کې اوس ښکاری سترګو دی تور کې ښکاری ته وګوره څه پکې ښکاري نه ښکاري نو بیا تا دې سړي ته څنګه وي چې درې کسې دي او دوه کسې دي بابا دې ماته پرېږده که نه داسې پکې دا ستا سره ده بابا څو روپۍ دلته درکې دي اړي دروغ مه وایه دروغ مه ته دې خورا شه کوره ته نرم اشمي تا نه بډېر کټ سړې جوړېږي سپا خبر وګدې کسې خزه ته کپڑا پی واچو شاب دا واچو ته ما ته مخه کم چې سخکاری ما په کې لږ وګوره چې زه کم ځای نه راغلی شابه دا سې بګه پته نه لګي ها څنګه ته شابه ګوره کنه یار جناب نخکاری او چې پیریان ول راشي هغه پیریان یا بتل رکم ستا مخ کې اب تل اورا ول را له ها خود سم اب را ول ما لاو ها نه ته کینا ول کینا مې مې ری کینا تاسو ګوتی کوي بابا هیڅ ګوتی نشته چې دا جمعه جوړو ما دا جمعه تر ازه چې جمعه کې مو کړو ما او جمعه مې رسول دي او سره پلانټر د خبره پاتې نه خو ټیک شو شو او هغه لنټر به لنټر به خدا الله د ذات سره غیب د الله ذات تاسو علم نشته چې سبق ښکار شي خو دا چاند ده که څوک مال مال چاند ده کی چاند پرې ده چاند یې جن نو کومه شیشه خبره ده شیشه خبره شیشه کې تاسو غلط کار کوي بالکل جی زما آیاتونه ما او دی غل نه آیات وې د دې مرګري غلا شوې ده یا غلا نه کوي غلا نه ښکار کوي اوس ته وی غلا ښکار کوي نه نه غلا ختم اوس چې زرا دن نشو ته یو کس نه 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 کوم دا ګیم دا ګیم دا ګیم اوس چې زرا علما اغه امیر سیب څه شو ابغه کورتا راشد الله بنده په الله مو یقین نشته په دې خلکو مو یقین نشته او تختیرو اوس چې زرا دن نشو ما غامیر سیب ته دې ماشوم کسان خودل چې درې دي دوه دي خو به دې وته وی دي کنه چې ما دلته یا تو نه وی ها کومه ما یا تو نه پېتا سو ویل وایذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفۃ قد واتج قال فیهم یوسف فیهم فیکو دما و نحن سبب بهم دکونه قد یوسف لك قال ان غلم ما لا تغلمون ولا دم نسمع كلها ثم ردهم للملائکه فقال ان بی نبی اسماء هو الا ان کنتم صادقین قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العلیم الحکیم الله اکبر دالو بیا سی بارکی دا دوه قنوت رات لګوای بابا خپنه شي دوه قنوت اللهم انا اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونسين اليك الخير نشكرك ولا نبرك ونغلى ونتوكل ما يجرف اللهم اياك نعبد وانك نصلي ونجد اليك ندعو ونخبث ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ان عذابك بالكفار ملحق الله اكبر الله اكبر ولله الحمد استاذ بسمر عمري بابا زما بجيو
او یا پینځه او یا کالو عمر وي چې دشته بابا نشته الک یوم نشته تج دک شان ناس ته او جنکی بدی جنکی تی دی خاطول تل دی سو بچی دیو اته اته نور نی الک پک یوم جن نشته د دې اخرت سغم در سره شته بالکل د اخرت غم دی د جمعه جی جوړوم ان ختم پک او سو ګوره بابا وکی ز جی ته خبر کوم 90 لاکھ روپے پہ لگی دلی دی مالا بس وکلا نہ پہلا سر پہ جمعات نہ دے بابا ستا سر پہ جمعات ہو جنگ نہ کو مسلمانان جمعات کے ور کو کنا ایمان خبر کو ایمان دک کی جمعات کے جو جمعات ہو جمعات کے ور کول پرے دا تا سد خپل خیرات غم شتا کما دوکا چلی خلکو سے کہ پدی شیشہ کے ماتا سو خائے گا دوکا دوکا جی دے کی نشتا دوکا دا بابا تی چکے دا دوکا نہ جا یا تو نہ چی ویل شی دا شی آیات تو قران آیات تے دا سد آیات کی دا نشتا جے تشی جونی سو تا بغل خکاری دا خو پیاتونه کې نشته دا خو پیاتونه کې الله تعالی راوستي چې چا چې لوکړه اها دا سړی خو چې له تاسو کې لوکړه دا په کوم آیات کې دي چې دا لومبي دا لومبي دا شته چې دا لومبي آیات ته مو دا لومبي سي پاره کې مې پای کې دا لیکل چې شیشون شتا ته خپل بالکل بالکل دا الله په حکم خکاری وا بالکل دا آیات کې لیکلي دا آیات کې نه لیکلي خدا کیږي دا سي دا تاسو ته چا ویل چې دا کیږي دا سي تا چې لکړي هاو تا سره پیریان دي پیریان نشته ما سره چې تا سره ما سره دا خدای پاک په دل رحم وکړم دا پزل رم پورا غټ غټ شی هول دی سولما دی او جی دا پزل لغی سره ول نشته اگی کای کنا اگی دا خپل پروگرام جی کای نشی شی خو ما د چا سونه دی بابا په خپل پروگرام مونږ کې بار یو سره بابا ستاسو کوم عمر دی کنا مرو خو بټول دانش ویل چې تب مخ کې کی کزه مخ کې بالکل ٹھیک دا خلق دا خیرت سوچو کای بالکل پورا تعالی الله اولاد هم نه درکړې تی چاله جمع کی بالکل زه جمع کوم نه زه خو جمعات کې ور کوم جی آرام په سولې په جمعات کې ور کې دا خو دوکه ته د عوام سره کې شرک وهم ورچه دا اوس دیلک ته تاوی وتختې دو بیمانه وتختې نه دلته کې ستا مخ کې ته پیریان ولا راولا او ستا مخ کې به ډیر شي برابر پیریان ولا مال راولا زیند له راځي رو مازه وسم نشته مال د پیریان ولا مریض راولا زیند له راځي شي نو بیا هغه ټیم سره خبره کوي چې ته ویل کې او کوي چې دې بیا لکو دا د مما ته کې نه پیری ولا د پیری ولا مال رو غوړ زیند له استاد مخ کې ازي روم دغه شي مال چې لیکړي دي اسپم نه لیکړي زه پچا زه دا استاد تر خو کېږي دغه کېږي دم بری کما الله به شفا درکې زمانه در کوم دم دې زمانه دا الله شفا منم بالکل قران ټوله شفا شفا دوکا دې نه منم بابا دوکا نه کوجی ته په شیشه کې تاسو د چرادن د شما ګور دې کا ستا زو غل خای غل به درته خای نه و می لخوا او نو ته کوم په شیشه کې اوس دا ما شومان تاسو ټرین کړي دی او پستر ما نه ټرین کړي تاسو یو کدا کم نه راغلی دا را شګه اوس تر ته ولې نخکاری ته پیو وای یا نه پیو وای جی که تو دغه ول راشي دا ته ځونه ولې پتا ته ویشي یا نور څه شي نو خدای پاک به دا دې مرګ لري مسله ده ته خای کنه دا راغله نه کیږي دا خو خل نه کوم کنه غل غل کار نه کوم بس هاي که ماته مرګ ته مزه ته چې اوس سویر دا ولې بابا په خپل خبر هم نه وري ته اوس چې په دې شکه زغل خل نه غل نه مینه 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 کار کوم غل ما ته خبر کړل ته ته مینه کار کوم مل هغه وروله هغه مانی بوله لیکل میکل کوم دا یا ته نه بوله لیکم ستامخ کی نو که خدای پاک ول کار کوي کاری کی او که خدای نه کار کوي نو زه به کار کوم الله الله کار دی الله پاک پاک تاسو دوکه ولې کوي واه دوکه نه کوم چې دوکه مو کوم سره نشته دا دوکه دا بابا دا شیشه دوکه دوکه دا دوکه دروغ دی ګوره په دې عمر کې ته دا کار کوي دا پیسې چې سونه مال نه خپل خیرت غم نشته ما سره دا خیرت دا غم دي چې سونه مال پیسې راځي دا دې د جمعه تور کوم بل از مکه مو ته وقف کړی جې خپل بل از مکه دې وقف کړی بابا دا عوامونه په دې طریقه ته پیسې وباس پیسې و عوام دې مال راکی یا نه کی مال چا جیب ته لاس نه جوړې کله چا لاس وس کیږي کله چا بر روپې وس کیږي هغه جمعه ته ور کوم او راځي تاسو مرا سر شریک شه په دې جمعه کې چې دغه کو چې جوړې کو ته دې کار خبر را ده ختم کزا دغه کار دغه کار دې بس دا دروغ دی بابا راته چې سکه دا دوکا دا دوک دا شرک دی خلق لم دشمنی روانه کړي په کورونو زماسه کوي خو پلان کې خلا کړي پلان زتا بچیا چې کونه مرغله بابا چاله به کار کتلې کنه زماجی سکار چې خلق له دشمنی جوړو دا اوس تا په خپل خلو نه ما سره سبوشتي چې ما غل خودلو به را پس را وځو زما هاو هغه مې کړو خل له خودلو نه نو که غل سل را وستم مالا بابا چې ما ته خبره حقیقت ما ته ښکارا کز تا تیسو نه ته مشري دې خبره څه حقیقت دې دغه حقیقت دې دا دروغ دی تا ته به دروغ کړی نه نه تخپل جوړته دروغ نه هو نه شولا نه دا به تاسو له دروغ هم وځي چې په خپل کار کې او وسه وخت سره نه المغیب الله تعالی چاله نه دی ورکړي الله تعالی نه ورکړي خو لیکن وایي چې الله تعالی الله تعالی دا یاتون د قران کې راوسی دی لپاره دی چې ته چې په هغه یاتون باندې وکړ کیږي چې موبایل ستاسو سره چې کوم یاتون کوم یاتون دا راوسی دی شپاره پاره ملو چې عذاب ته دې خبره وضاحت را سره وکړه بابا ها دا دروغ تر دروغ رنگ ورکا
دی پراټ تا دا پراټ رنگ ورکا دو پراټ رنگ نکوما دا پراټ رنگ نکوما جی دا جے کے پراټ نشتا ما دا چے دے دا تا تا جی پراټ کی مدا چول کو پوز مکو کپ کرے جی جمعہ تا خالی بس تا سر کو جمعہ خو لگے ازما استاد جنگ پ شیشہ دا شیشہ کی تغل خے شیشہ کی تغل نہ خے ما شیشہ کی تا یذن والا سر بنی ادم را ولم خو لیکن وے جے غل نہ کر کی جی بغل خے ممنا او جی پتہ تا اوس زرا لن تا کست خو نو دا ویزو کنا بابا ټول دی عدد کړی دی ما یو مدد نشته چې دا مردان راشي یا د سوابین راشي دا ما د کړی ځان سره یا د رستم راشي دا سي کوم علم دی په هغه ویني دا سي کوم علم دی په شیشه کې تغل خې دا سبق چې دا قران چې زنده قران نه علم دی بس بل دی قران کې خو دا نه دی لیکلی چې ته دا وای او ته بغل خې لیکلی نه دی چې دا خو لیکن وای دی چې قران خبر دی قران ډیر واس نه کوم شری ها اخرت ته وزو بالکل وزو قبر ته وکوزي بالکل وکوزي بالکل دیکلی کی دادک پکې هغه کې راغلی او هغه قران دې کې ښکار شوی دی چې دا پلان کې پلان کې ښکار کړی نو دا ولي پکې ښکار کړی دا بابا دا علم نشته دا دروغ دی کنه ته ولې دا نه منې دا قران چې دا قران یې شنو او دا ښکار شو دلته او هغه ونی ولو نو ولې دی یو نو هغه هغه څنګه په تو کبانې یو خبر او شي کنه په تو کبانې په تو کنه کې بل خبره ده په تو کا څنګه وکیږي په تو کا خواشي نه کی دا نور خلکو لپاره تو کنه ما پکې معلوم ک کنه دا ما شومان دی یو پکې معلوم ک په ما ته ویزو نو خایم نه نه پتا چې تاویزونه نه نوزي څو ښکار ما شتي کنه نه چې پتا یې ته خپل دوه سهلم دې ما زه د دې دړو کې خو تا ما د کړی دي تا خپل دوه کې راولې کې نه وې ته غواړې شې بچي ما شومان یا دا ما شومان دې ته د کړی ای ته کړی دې کې مو دا ګورې کې مو نه دې کې برو دې نه یریږي ای ته نه یریږي ټول دې نه یریږي بابا دا ټول دوکا دا دروغ دي ته چې څه کې کنه دا شیشه دا قدرمنو پدې کې غلط کار کوي بابا تعویذونو والا کار کوي یو قسم لپراټ دی دوکا دا او بابا نه مانی چې په غلطه مې ولې نه مانی بابا زه څنګه ومنم ته وځي کې درو ستن نو کې راشي دې کې دا باجول نو کې راشي او دې کې کار کوي نه کار کوي بابا ماته پدې کې کار کوي کنه پدې ما شو مستخ کار کول ماته پدې ما شو کار دا ما شو دنه پیژم چې اسو ته کم دی نو ماته پدې کار پدې ما شو کار نه بدل ته بار کرکټ کو راي وستو کرکټ کو کار دې کول دې خو نه پیژنم کنه ما سره خود ته ناس نه کړي چې کنه دې ساتم دان سره او مال دې تل کار کوي بابا دا حقیقت دنیا ته خپل غاړه خلاص شه وای دې دنیا ته چې دا دروغ دي توګه دا زه دا څنګه شم ویل وای ولی چې دې دې کې دې کې ښکارا کیږي نو څنګه دروغ وایم ما دا به ښکارا کړه تراشه بچي تراشه زویا دا د ما شوم مل لار اوست کې کور کده شي شو چا چا زما وګوره زما نو تا ته یو پان نه پتا نه تا چې کو اس په پتا ولې نه نه بس پرې زما چې کا پې دې دې چې دا ته څه کې هغه دې الله مين شي هغه زنه اوس لأن بما كانوا يغملون لا يسمعون في غنم ولا تسيم إلا كيلا سلام سلام وأصحاب الجميع ثم يا رب العالمين سلام قادر ما أصاب الجن الشيطان والأس والواسوس من جانب المشرك والجنوب والشمال والمغرب حق خاتم سليمان في غنبار ابن داود عليه الصلاة والسلام بقرأ الله قادر ما أصاب الجن الشيطان والواسوس من جانب المشرك والجنوب والشمال والمغرب بها خاتم سليمان في غنبار ابن داود عليه الصلاة والسلام بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله آدل وأصحاب الجن الشيطان والأس والوسوسة من جانب المشرك والجنوب الشمالي والمغرب وخاتم سليمان بيغمبر بن داود
کلیموای بچی ته دیدا ادب درو شریف ما هدا ته پدې ډول کلیمو یا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله او ته دغه درو درو شریف ما اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد و علی محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله اكبر وعلى ذلك دي شيشه کی بچیستا ستری اختاری ستری سترگو کی توشتا دی تورو کی تاتا سخکاری تپوست کرو سیدی بگی زیا پدی تورو کی دا خزرا خزرا او غټه دا تکا تورا غټه دا تکا تورا وسکی بچی کبا کی تعویذونه خو قبر کې تعویذونه خو خی او دوه دی او دوه دی او دې خدي سنوم دې زوی ته پوسټ وکړه ما ته غلې شي کنه نوم نه نوم نه نوم نه خېږي ته خو ما ته پریدا کنه بابا اوس دا اوس دا پیریان زما شو ستانه دي پچی سنوم دې دې پی دې خدي سنوم نه ته پوسټ وکړه زوی نه مې لاندې را دي دوی ته و دې نوم ته پوسټ وکړه بچي شابان ری نوم نه کوي کې دا پی دې نه دا بچي لې کړه ټیک شو ته ما ته پریدا بس زه ته اوس د نوم زه ته نوم ته پوسټ کوم تپوس ته وکړه ته خبرې مه کوس بابا زه نه کوم خبرې دا زه یاده نوم تپوس ته وکړه ښځه نه وستا سه نوم دی تپوس ته وکړه کنه دا به زه نوم خو چې نو آی ته پاتې نشې نه ته کوم ته خو یې پری نه ته کوم د بل ځای خو د بل ځای خبرې دا به څو پیژنې ما د خا پیرونو نومونه زده کړې دي پیریان ما د پرې د هیڅ خبره نه بچې تپوس ته وکړه سونه مې خزي ما له نن نه راځي ته خو ورته وې وستا سه نوم دی ته خو ورته وې خبرې کوي څه کنه یعنی کوي خبرې شه ګوت او شه بابا چې ته پریږه نه به خبرې وکې نو تا ولا په مړې لاس خو په مړې لاس نه نو څنګه به ته خو ته دلته کې راځې چې څنګه ګلو نه نه څه کړو ته ته نه کبا ته ها په کړې ها او په خبر دې کا چې بابا پوخ ته او څه شو خبره کبا سلولار او سم ولاړه او زینم نه او ته تیریږي نه یری یو خدای نو چې کومه وینه نه نه ورته نه ښکاری کیمرا کې په بیا ښکاری نه ښکاری کیمرا دا کیمرا نه دی ا کیمرا کوم ده ها او شدا ښکاری کې به ورته سره کوي دا تلویزیون سره نور باسي دا دوه باسي دا دا لو باسا دا ویزیون نور باسا ما نه ده و باسا بابا دا کومنت لا بارو دې ویلا دا په بارو دې دې کې یا کار ورته دا تلویزیون نور باسا نا تا ویتو نه لوبا سالو ای باسو او سی کړ اوس په توه کنا سنکار چی کې ورته وکړه بابا ته زه وبنشتي ونی دې ته تشتا س او بو او وبشتي نو دې وبو کې وای او اتاوکا دې وبو کې التاوکا التا وی وکړو وای نو شتا نو شتا ختم او بو کې ارتاوکو ختم یې کړ ها او بو کې ارتاوکو دا ماشوم اوس ګور ورته بابا زمونږ د کور مخ زمونږ د کور نه مخ کې د ریلوی پټلې ده او تا وی چې وبوت یې ورواله د نږدې ته پوسټ یو وبوت دا خو بني وبوت دا د کوټ وتر وبوت لکه سپیټ ډیر زیاتو بل زیاته ولې چې دا خبر نه ده چې ته دروغ وایې ما یا په دروغ وخت دروغ دی بابا دا په خوا خلک ساده وو دا ټول دروغ پراټ دوکه د پشیشا کې کس خو دلو ادا کار کول دا ټول دوکه دا بابا پشیشا کې په تعویز رښتل چې ته پشیشا کې په تعویزونه روباسي لري بینګ نه په پیسې ول نه روباسي یا جمعه ته ځو بینګ نه پیسې خو نه روباسي جی دا ولې تعویذونه روبا چې د قبر نه او پیسې نه روبا چې قبر نه چې بینګ نه ولې نه روبا پیسې نه ته چې اوس ماته چې جمعه می شروع کړل انټر په پاتې او دې بینګ نه پیسې روبا چې د جمعه باندې په جوړ کو نور باندې بینګ نه څه روبا سم دې به راځي راکی شکرانه کی ته راکی دې به راکی دې به زمون کو ته کمزوري خلک وایي تاسو خو الله دومره غټه معجزه درکړي چې په شیشه کې ته د قبر نه تعویذونه روبا سي ما دې زام د خو چې خو ته چانه په جوړ پیسې نه وړم چې کله ته مال تعویذونه په تو کو تو ورزول ا ته ویژن دې په اوس ختم نه کړی اوس په دا بینګ نه پیسې رو بس دا بینګ نه پیسې به یاره وړي یا باندې وړي یا باندې کی یا باندې کی دا غو آرام کار نه هغه نه کی بابا تی کی آرام نه هغه نه کی ته آرام کی بابا زه څنګه آرام کوم زه غوږه دوکا کی خلک ته گمراه کوي بل دښمنان تاسو دی عوام لو کتلې زما څه کار دي دا ما ته چې د تو وچ شمه او کته دا دی غل دی او دا دی غل دی او دا دی غل ولې د پښې ته تلې مچ راشه ته دلته یا خدا خلک گمراه دي تعالی راضي کړي دی په الله او رسول باندې یقین نشته ولې دې یقین تعالی ولې راتلو نه دا دلته چې ګټ ګټلې مال راځي تا کومه لیم تعالی راضي بابا
ته والے ماتو خو زور پسې لاړ شم ارے حمزه مولا له راغلی مردان کې وځي له ما له راغلی څه بار راغلی بابا بدلته کې خپل کاروبار کوي نه څه سي دلته څه کاروبار کوي دا کاروبار بس هغه هم تعويذونه رښتیا تعويذونه ما ځنه نه وباسي ها څه څه بار راځي راځي بس خپل دا خپل سبق خپل ما سره مرګځي ملګری مې نه نه خو باسي تعلق باندې برازي کوي سبقستاني زده کوي نه دم دم کو تا دم دم کوما چې تاسو زه وګيږي ما ته خو چې زه دم کوم پکار دے چار سڑے پہ زان دم کی پخپلا تال اول راضی زان پہ پخپلا اول نہ دم نو دل تے لو بد شیشے دا کنا بابا شیشے کی رڑے کمال سات لے دے کور تا ویزو نہ دم پیرا ویستو خلقو کی دے سر لو بے کوئی شرک کرے دل تے جمال پالج ورا دی وغیرہ جوڑئی بالغ والا راضی مالج سی دمو ما او مال ددی شیشه جواب راکا شیشه پریدا شیشه بکیگی تو بالغ والا مال را والا او اللہ تعالی بول شپا بابا ستان د پالج تپو سو شفا خو الله ور کی بے شکا پای ددی شیشه خبر جواب مال شیشه خبر ہے کہ بس کمال ته چا لس راکو کشلی لاکری دغه جمعه کی لگو ما دغه جمعه ته دغه ددی شیشه زیرا کا کنا د شیشه دغه دې کنا نو په جمعه ته چله سو شلو تناسو تعویزونه پر وباځي خو په دې شیشه باندې بینکون پیسی روبا سکا بینکون پیسی تل تا تا لس را پی دشل لا پی بل بل دی بانو چې تاسو چلو تو کینی را الله باندې دا بینکون پر اتش کا کنه بینکون بیا ته شی یا بینه شی یا بارام کی یا بن کی لا لا لو دوانی دی دی الا حرام الله کو دی دا ته چې سکه بابا دا حرام دا دام جایز سم مې مچ دا رانی بس خدای خدای علمان علمانو نه پتا پوسو ویم خدای دې دې خدای پس رزیر نادر بچا دین لګتی نه منه چې ته په غلطه یې زه په غلطه منه چې کنه مې دا سواد نه راشي سره اولو کې دلته کې سواد والے ګمرادی بابا چې تعالی راضی کنه اخو ګمرادی چې تعالی راضی دې ما شوم ته په شیشه کې خودلې شي بابا نه دا غټ هغه چې کوم خياري لګاغت نه خې نه چې کوم ناپو یې غیته خې ناپو یې هغه ته خې دا نه منه چې ته په غلطه یې زب کا په غلطه ما بتاتې ویلې چې په غلطه ما وګوره یعنی کې وو د قران تو برخلاف نه ابو چې دا ګمراه دي دا دغه اوستا مخکې دا یادونه وي او کنه ما بل څه ټپه مې وي یا مې کیسه وکړه دا یادونه مې قران نه وي د دې قران نه مې یادونه وي او په دې انډ څه کې بابا دا انډ ما چې لیکو کومه نو دا به دغه کوي سبق دا به دغه کوي یعنی وو چې ورګه ښه کینو ته په خپل ډول انډ اتا ته پته ولګي کی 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 کنے انڈا اوس شو کرا کرا دا انڈا سے کدا والا بابا انڈا ما سرم جب کشتا ز تعالی پورا راغلے ما جان سخپل کی سن لوڑی خجی دا انڈا اوس پیو کم زی چیک کم تی چیک کتے اوس دے دا دی کتاب دے کم دے ہاں ستا مخ کی لکم دے دا کتاب کی لکم دے گلی نینیو دا کتاب گلی نینیو چې دا کتاب ته دا غلط دی دا کتاب چا لیکلی بابا دا څه خبر دا ته وګورو ته چې لیکلی یا چا چې لیکلی هغه زیب دا به گمراهی یا به لغوی لا سړی به څوک گمراه چې چا کتاب لیکو دام گمراهی تاسو گمراهی گمراه مونږ یو مونږ په دې گمراهی چې مونږ په الله او د الله پر رسول باندې یقین نه بالکل تعالی راضي بالکل د الله ته کوم خلق راضي ته نه گمراه نه گمراه دا دی بس دا به خان 1 2 3 4 5 دا جا د دې څه مطلب شو یا یو ګور ته خپل هو جدي دا مطلب چې په دې په دم زبا مزغټ عاملو ما ما ودل بیا دا نه کول ما چې دا علم ما سره ما په ډایرک بینکونه راته شول دا کوم ته دې مال سره کې یې سمنه بزا لا لا په مال میول کې دا بیا څه کوي چې ته په مال دا مول کې خاکي خو شي بیا بس کې نو کې دې چې کده خو الله تعالی په پدل مانی هغه سره یو رحمي کې تعالی تعالی پیسې واپس وي زمانو چا پیسې نه دي خور دي بابا نو ته وې وې دا یو دي کمال چا نو څه د پاره لیکي دا هو تا نه ته په مانو چا پیسې نه دي خور دي په لیکي کما چې ته چا پیسې مې سې لو کې شي وي لکه نه مانی بابا کور بیا اندر ته بابا خبر ته بګوزيږي ګوزيګم ته پوس پد نه کی بالکل بل نه کی دا خکارا کوي دنیا ته ګوره ته توبې دروازه کلاو بالکل کولا تو بابا الله تو باسي غړ خلاص کا غړ ما خلاص ده الله کو په شیشه دروغ دي څنګه دروغ دي اته چې سکه دا دروغ دي بابا زه په دې باندې دا نشم چې دا دروغ دي ګوای ولي چې دې باندې ما چې له کړی دا چې له شوتو ته واقعیا چې له او تاسو په خپل باندې وکړي بیا پکاوي چې کیږي کني کیږي چې له قران نه ثابت دي بابا استخاره شته استخاره خوشتي چې له قران نه ثابت دي بابا نو دا شیخ عبد القادر جیلانی سپ سره شیلا کولا چې چې جو تاسو بده دي کنه نو هغه چې چیلا کولا چې ناتو د پاره چیلا چې هغه دي دا سره راغلي دا په چیلا کا دا قران نه ثابت دی بالکل ځان یو تدویخ کا پني
او دا شیخ عبد القادر جیلانی ویلی دا قران نہ ثابت دے ثابت نشتا جی قران کی نشتا چیز کا قران کی نشتا ہاں نو دا قران نہ چکم علم اخوا شی اخو ناجیز دے کنا بابا سو وے مجھے پیلا پوری گم پدی نہ خیر علماء نہ پتا پوس سو کہ شیخ الحدیث سلیمان نہ او بکم پتا پوس تپوس پہ کدا شیشی کار دے بی تولے دے بابا ہاں خلق کور نو ران کی دشمن بی تولے دے بی تولے دے غلط تے می کوا سپین گرے ہاں مرو بٹول بمرو مرو بٹول بالکل اللہ لا جواب بالکل اللہ اللہ لا سب جواب بالکل اللہ لا اخری وقت کے تبلیغ کے لال شاہ ہاں تبلیغ کے لال شاہ خلار دا ہاں اللہ دلار نوم خبر شی بالکل بخبر شی قران دم وی او تبلیغ کے وقت لگا ہاں کہ پیسے در سرنی سلور میش تو لزت سے دی ولے گا تم ولے گا جی او زما عثمان سر عزیز بس طرح دل بالکل ہاں بالکل زما کو خوشی دی یو خبر دا جی یو زنا نہ دا رقم رقم دیم وعده دی جنیدا نو ته دی له وجه نتلین شم وعده کله کنی ما وعده کله دی دوله دما دوله دی لاس کله شو نا اوس کور کی وعده تیار ده کنه کور یواز دی کور یواز دی ختم دی کور دی وعده ختم دی نه کور کی یو زنانه ده بل وسر سوکشتنا نو دا به یواز سکی په کور کی اجل بابا ک کله تو وفات شي بیا به دا یواز سکی دا به یواز بشورون دی یا بچاله جی اوس تم یو سلور مش تکلیف ته الله پلار کی زی کنه سلور مش درونو کرا استا خرچه ز کوم زی تبلیغ بالکل تبلیغ خو خشه دی دا خو د مسلمانې لیر دی د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه دا طریقه دا زی به کته بالکل ولې نه ما سره زی اوس نو ورځ را قدر پسې دی ټیم کې څنګه پاسما دی ټیم ما ته ورځو خو زبر پسې راشه بس چې راشه بس وبلګو ته تبلیغ کله را دي بس بلل شم نه سره اپ ته پاس راشه بس راشه را روان جمعه له سید به زو به او دوه وعده ده او یو درې ورځې بولګو یا درې ورځې نو رسو به نه اب بیا ولګو بیا تیار شي چپ شه غږ مکو او تبا مرا سره دي زبا دا ور دي نکم کدا دین سغلام دا وشو دا غي دي مواري او پتا مو ان شاء الله شدا الله پلار کې زی کنا بالکل الله پلار کې بدم چې الله پلار کې لا شنو اوم دا خلق لا غاني کوي غل چې دي ګور دا الله پلار دي یقین بیا نشته کنا یقین مشته پال ګور زه چې دا ګرځم کنا ما دا جالي عملیات ولا را ټینګړي دي په کار دا جزم یری دی کنا وزه دا الله پلار کې ګرځم دا یو جهاد دی زی کوم یو تبلیغ دی زی کوم دا چانه مم سترګ نسوځي مر خو یو پیرا مر خو مر خو یو پیرا کته ممړنه کې بیا بم مر ما بیا بم چې مر ما نو ته چانه و یریګ په دې شیشه چې تاسو مر پیداګیر کړی دا حرام دی بابا پیداګیر کړی یا نه کړی هغه پیداګیر دی ته وګړي خو چې تاسو فاطمه مال یو دلته لوکی راشي او هغه کینی او هغه ته ته وښه دا شی دا ګمرا دی کنه بابا ګمرا دی نه دا خو دې ته پغه ورګور زم ورته ګور دا ما شو بابا ما ته وښه دا شیشه ته مال لاس کې نه دا پاک ما شوم کې دی دا ګمرا دی هغه ته ګمرا دی بابا اوس دې زه په یو ما ته وښه دا خلک ګمرا دی اے دی تے زگور ما تا گورا بابا اے دی کے بزدی خپل تور تا گورا ما غلے ہا غلے وے پکرا روان دی غلے ہتا شو اس پکرا روان دی تا ہوے ہم دے تے تمرا پکا اور گورا ریو شی پکی جوڑی بابا اس خوب تبلیغ تبلیغ پلار را روان شی بیا دی تو بالکل روان دی تبلیغ دے مسلمان ما منا او زب بالکل بالکل بدم قدر منو ستا سنا ما سدا بابا زما شیر رحمان بابو شیر رحمان بابو 75 سال عمر دے قدرمنو شیر رحمان بابو دے عمر امتاز دے 75 سال عمر دے او نارینا اولاد نشتا لونے دی او دغے کردار دے کم چی کئی یعنی دا شیشہ پدے کے دے تعویذ نم رو باسی غلم پکے خی حقیقت خدا دے حقیقت خدا دے چی دا ٹول دروغ دی دوکا دا ام ددی شیشو او ددی تعویذن او ددی خلق دلاسا د پیریانو خاپیرو د لاسا په دنیا کې 50% دشمنی د دې د قبل روان دي دلته به مریض راشي شیشه کې به ورته وخې ضروره جادو در باندې شي او پلان کې در باندې کړی داغي دشمنی شوا او پکې ټول دروغ دي تازه چې سکوم د اصلاح لپاره کوم پدې شینو یقین مکوې پدې عقیدې م ساتي د الله په ذات عقیدہ ساتھ سم چې کوي الله یې کوي انسان اس نشي کولې قران ټول شفا شفا ده ټول شفا ده خو یقین په پکار دی یقین په پکار دی ته دې خلکو نه ډډه وکي لګ عقل پزان کې پیدا کړي شعور پزان کې پیدا کړي چې دې ما د مې نه ولې مال څه چلې دا قران دی له خونه دی راغله چې صرف علمان دی وي موږ دی نو دا غوړ چاته مولږي دا غوړ چاته پکار دی چې قران وي خدا خپل پک یو انسان دی پیدا کړی چې دا خپل اس کې شپای دا جوړ استنه و مې چې ډاکټر نه دا واحد بابا غ انسان دی چې په شیشه کې تاسو ته غل
او تعویذونه روبا سی تاسو نه شی رئیستله خو قران واحد قران د هر مسلمان وي الله به ضرور شفا ورکي قران کې دا نه دی لیکلي چې دی به وي او زه به نه وي د دې سره د پریا ټیم لا سره د کیمرامین احمد الله او ما شاهد خان شاید اجازه راکي د الله پامان تاسو سره راغلي بابا می بابا راغلی څه د پاره دم درو ته پاره نه لکه سری تاسو ته څه تکلیف دی مونږ بس بیماری دا کور کې څه بیماری ده بس بیماری خدا را چې حقیقی نه هو مخ کې راغلی دل او راغلی جوړې نه څه گزارم شو تکلیف سو تکلیف داو چې بس کوئی تعویذونه دی او سو کوئی بابا سو روزی تا بابا سو روزی پکې بابا سو بابا خدا کوي چې بس تعویذ روزی نو روزی او تعویذ ته تاری سوما پیرا چی رازی یرا دمو خو ضرور پینځه پیرې شوې پدې پینځو پیرو کې تعویذ روان وته روزی یرا پیرا ها او بیا وشي او بیا کیږي تا تا ستا سومره جیداد دې چې دا خلک دنه نقل لري سو وې جیداد نه دته سې دې هیڅ نشته لکه بابا را پیرا تعویذ روبا چی خو بیا کیږي زیاده ل روبا سم ها تعویذونه پچا شي بس ټول باندې کی کلمہ باندې کی کریم په زمانو کی او څه تکلیف ترته سي بس تکلیف دی چې روزګار نه لګ نه وو روزګار نه وسی نور سم نه ني سم نشته دا وې هم ده ها شک نه ني سم نشته ها بالکل دا الله د ذات نه علاوه څوک سم نشي کولای ني سم نشي کولای خو کې دې شي پیسې به دی آرام چې الله دې نه پدې خلکو لوټ کړي میرا آرام هو پدې ني چې مزدور کې مزدورې پیسې چې سلور پیرې تراله تعویز روزي او بیا هم نه ختميږي نو دومره خمارم بچی نه راوړي چرګم دومره غي نه چی او استاد تعویذونو نه روباز یو ختمی کنه ځا الله دې ستاره تعویذونه ختم کړي امين بابا دا دې پوښ غاټ دې دا تعویذونه به نه ختمیږي ان شاء الله.